کام مینوالو پا ٹنکوی و خوشا کی او زل بیا چی کم دن سیلابی اوبو ډیر روانه کرده خاص کر شمالی بانده چی کم دا پا ټنکوی کې هغه ډیر زیات روانې کړې لري یو دوه درې کور هم راغورځېدلې دي بل کورونو ته بیا وبتلې دي او ډیر زیات روانې کړې دي افسوس خبردار چې اوسه پوری شمالي بانډې ته نسوک سیاسي راغلی دی نسوک انتظامي والا راغلی دي ډیر د افسوس خبره ده او خلک چې کم دی نو د سکلو اوبه چې کم دی نو یو ډیر کات دی ټول کویان ګنده شوي دي مهرباني وکړئ زه ان جی اوز ته وامه مخیر حضرات ته وامه چې هغوی کم از کم د سکلو د اوبو چې کم دی نو د شمالي بانډه کې پروګرام کې د خلکو ډیر تاوان شوی دی ډیر زیات نقصان شوی دی په کورونو کې چې کم څاروي دي هغه مړه دي د دې نه علاوه کویان چې کم دی نو کېناستلي دي کورونه هم چې کم دی نو په اوبو کې ډوب دي نو یو ډیر زیاتی روان دی یو ډیر ظلم دی سره روان دی چې اوسه پورې هیڅوک نه دي تللي نه څوک سیاستدانان تللي دي نه انتظامي والا تللي دي نو مهرباني وکړئ زما مخیر حضرات ته این جی او ته اپیل دی چې کم از کم دې خلکو ته فوډ پروګرام وکړی شي دی له چې کم دی نو د اوبو انتظام وکړی شي ځکه چې دا اوبه د سکولو نه دي که دا سکي نو بیا ایزه ده نو ډیر ورسره زیاتی کېږي چې اوسه پورې لا دی له څوک دا درسۍ له نه دي تللي نو مهرباني وکړئ زه خلکو ته اپیل کوم چې د دې خلکو د دوک انسانیت خدمت وکړئ دا ازمایش وخت دی دا په هر چا باندې راتلی شي نو دا صورت حال دی چې دا نن چې کوم بارانونه شوي دي هغې بیا دغه شمالي بانډه کې ټنکوی کې او نورو علاقو کې ډیر روانې کړی دی نو مهرباني وکړئ تاسو چې کوم دی خپلو رڼو امداد وکړئ دی له کم از کم د فوډ او د سکلو اوبو چې کوم دی نو هغه انتظام پکار دی ځکه چې دغه اوبه د سکلو نه دي نو